تاسو ته پته شته کنو V1 V2 V3 او V4 دا څه ته وایي یعنی فرست فارم اف ورب سیکنډ فارم اف ورب او تھرد فارم اف ورب او فورث فارم اف ورب څه مطلب دی نو دغه نه زده کول نه مخکې تاسو له پکار چې زده کوئ ورب لومبه زده کوئ چې دا څه ته وایي دغه نه پس به بیا موږ له پکار دي موږ چې زده کوو څه شي د ورب چې کوم فارمز یې هغه زده کوو نو راځئ اول ته زده کوو څه شي ورب اصل کې څه ته وایي a verb is a word ورب یو څه شی دی یو لفظ دی صحیح ده is a word data tells us چې کوم موږ ته وایي صحیح ده د څه باره کې an action د یو کار باره کې a happening د یو واقعیا باره کې یا یو تبدیلی باره کې a state of being یا موږ ته چا حالت بیانې سړی خفه دی خوشاله دی څنګه دی صحیح ده نو ورب اصل کې دی ته وایي وسو دا اکشن پکې څه ته وایي دا happening څنګه او دا state of being څنګه یا صحیح ده نو اکشن لکه خوراک کول سکل وبسکل ډرینک اوکې رن منډه وهل یو کار دی رائټ لیکل یو کار دی اوس پهله کې دا موږ څنګه پیژنو د دې په اردو کې نه په لاست کې پہچان به الف لکه زم کنه چې لیکنا اخر کې رااله الف دای پہچان دی صحیح ده چې لیکنا کانا پینا دوڑنا آنا جانا صحیح ده دا غون وربز دي دا دی پہچان دی بل هپنی مثال دی کنه د ټری فیل ونه را ماته شو نو ګورن نایسلی یو کار شو دا هم ورب دی د ګلاس بروک ګلاس مات شو صحیح ده په خپل مات شو بروک اصل کې ورب دی بل د زموږ سره state of being دا به بیانې موږ ته په دې باره کې خبره کوي د چا څنګه حل دي دا موږ ته هغې باره کې خبره کوي لکه I am happy زه خوشحاله یم دی زما یو حالت بیان کو they were tired هغوی ډېر زیات ستړي وو دی موږ ته د هغوی یو حالت بیان کو نو دا ایمو او دا ور دا اصل کې helping verbs دي صحیح ده دا هم په verb کې راځي اوس یو بل لنډ مثال اخلو دا جمله واورئ دې نه پس بیا خبره کوم صحیح ده لومړی دی که نه چې I write stories صحیح ده زه سټوریانې لیکم I wrote a story yesterday ما پرون یو سټوري ولیکله I have written a story ما یو سټوري لیکلې ده I am writing a story زه لګیا یم سټوري لیکم نو ګوره په دې کې دا فرست فارم اف ورب دی دا سیکنډ دی د ورب فارم چینج شو written the verb form change شو writing the verb form change شو نو meaning هم معمولی شان change شو نو دا زمونږ سره اصل کې دی V1 صحیح ده دا بل پکې V2 دی wrote write wrote written third form دی نو V3 بل V4 ته موږ څه وایو V4 اصل کې دی ing والا فارم لکه writing اوکې ing وسو دا right سره ولګو ing نو دا V4 فارم دی اوس د دې V څه مطلب دی V اصل کې برابر دی د څه شی verb V مطلب دی verb خو دی ورب دا 1 2 3 سمنګ ځکه لګو چې دا موږ ورب ته اچو جامې کپړې د دې V1 V2 V3 مثال د دې ورب د کپړو دی صحیح ده نو چې بدلې کپړې نو بدله معنی به راکړي صحیح ده اوس راځئ V1 V2 V3 V4 باره کې ډایګرامټیک خبره کوو لیټس گو نو اوس به وایو فرست فارم اف ورب سیکنډ فارم اف ورب او تھرډ فارم اف ورب چې دا څه ته وایي او د ډیفینیشن څنګه دي او دا به موږ څنګه او په کوم ځای کې استعمالو صحیح ده نو راځئ د اگزامپل سره دا وایو لومړی زموږ سره دی فرست فارم اف ورب سیکنډ تھرډ او فورث فرست فارم اف ورب ته موږ څه وایو دې ته موږ بیس فارم اف ورب هم وایو صحیح ده یو خبره دویمه خبره دا د ورب چې دی دا اوریجنل خپل فارم دی صحیح ده که نه ګنې به دا نور جوړ شوي دي سیکنډ تھرډ فور وغیره که نه خو کوم چې اوریجنل فارم دی د ورب هغه څه شی دی هغه دی فرست فارم اف ورب بل به دا څه کوي د دې کار دا دی که نه چې it describes habits دې کې به د عادتونو خبره کېږي دې کې به یعنی سمپل دا به د هیبټس د عادتونو لپاره استعمالیږي ستاسو عادت د هغې لپاره صحیح ده دویمه خبره د روټینز لپاره ته روزانه بنیاد سره کوم کارونه کوي په هغې کې به دا هم استعمالیږي دریمه خبره جنرل ټروتس کوم چې عام سچ دي لکه ګوره مرغۍ په اسمان کې پاسي غرمه د مشرق نه راخیږي صحیح ده که نه نو دا غون عام سچ دي دې لپاره موږ یوز کوو فرست فارم اف ورب صحیح ده وسو زه یم که نه چې birds fly in the sky مرغۍ په اسمان کې څه کېږي بره الوځي صحیح ده یا روانې دي نو birds fly in the sky دا خبر رښتیا ده دا ته منې زه منم نو په دې کې دا fly اصل کې څه شی دی دا فرست فارم اف ورب دی بل دا یو څو څه دي دا یو څو فرست فارم اف وربس دي go eat run تللو خوړل منډه وهل speak ویل وغیره دا ون زموږ سره څه شی دي دا فرست فارم اف ورب بل دی سیکنډ فارم اف ورب سیکنډ فارم اف ورب ټیلز اس دا موږ ته وایي ایکشنز کار هیپن ان د پاست سیکنډ فارم اف ورب موږ ته وایي چې یو کار شوی په پاست ټایم کې صحیح ده په تیر شوي وخت کې فاست ته وایي پاست دا به انشاءالله په ټینسز کې به دا وایو چې پاست څه ته وایي خو سمپل په اوس ځان پوهې کوي هغه کارو
چې هغه په پاست ټایم کې شوی دا غیر لپاره موږ استعمالو سیکنډ فارم اف ورب یعنی V2 صحیح ده. وڅنګه I ate breakfast yesterday ما پرون څه وخوړو ما پرونو بریکفاسټ وکړو صحیح ده. دا 8 اصل کسی شی دی دا سیکنډ فارم اف ورب دی د څه نه وته دی د ایټ نه ایټو ایټو او څه شی بل ایټن صحیح ده. دا فرست فارم سیکنډ او دا تھرد بل کپرس ک دې سره منګ ولګو آی ان جی صحیح ده دا فور فارم یعنی دا به V4 صحیح ده دا به فور فارم اف ورب وي. اوس هو په دې پوه شوي دا به V2 استعمالیږي هغه کار چې هغه شوی په پاست ټایم کې یعنی په تیر شوي وخت کې شوی دا غیر لپاره موږ یوز کو استعمالو به V2 یعنی سیکنډ فارم اف ورب. اوس دې خو کې دی غواګو دا دی go went فرست فارم سیکنډ فارم ایټو ایټ سیکنډ فارم صحیح ده. بل دی څه شی سپیکو سپیک فرست فارم دی سپوکو سیکنډ فارم دی صحیح ده. بل دی V3 اکثر یوز کیږي د helping verb سره کوم helping verb سره د have has و had وغیرہ د سره زیات تر استعمالي. اوس ټول فارم اف ورب کوم دي gone دی eaten spoken لکه څنګه go went gone یو فارم eat second first form ate second form eaten third form صحیح ده. یا speak first form spoke second form and spoken third form اف ورب دی. زم کنه چې I have eaten breakfast ما breakfast وړلیو صحیح ده وړلې او یا دې صحیح ده. I have eaten they have نه پس موږ سره لګو helping verb نه دا اصل کې helping verb دی دینه پس موږ لګو eaten third form of a verb. بل د لاست نمبر 34 ډیر زیات امپورټنت دی صحیح ده هغه څه دی هغه دی V4 ته موږ څه ویل شو دې ته موږ ing والا فارم اف ورب هم ویل شو صحیح ده. V4 an action that is happening now. اوس V4 څنګه یوز کیږي او کوم ځای کې به یوز کیږي. اوس پرس کې یو کار شروع دی زه کومه I am taking class زه کلاس اخلم نو ټیکینګ مطلب دغه لپاره دغه سره موږ څه یوز کو ing یوز کو لکه going eating speaking running وغیرہ. she is reading a book هغه لګیا ده she is reading وس لګیا ده په دې سات باندې لګیا ده او یو کتاب لولي صحیح ده. نو دې لپاره موږ یوز کو reading دا V1 V2 او V3 او V4. نو امید ساتم ته به خپوي شوي صحیح ده او تاسو څه قسمه کوېسچنې کمنټ کې وایو په یو بل ویډیو کې ملاويږو هغه به ان شاء الله وي دو ټینس باره کې صحیح ده. نو ان شاء الله ټینس سیریز شروع کېدو ولا ده دغه لپاره چینل سبسکرایب کړئ او فالو هم کړئ او کمنټ لازمي وکړئ. بل ویډیو کې ملاويږو اباد اوسئ.